السلام علیکم څنګه ښه جوړه تکړه اس بخیر یس خو به جوړه اس وخت منظر ځای کوم د دې ډایرکټ سبجیکټ خبرو کو سبجیکټ د یورین ډی آر پارت 2 د سید د یورین ډی آر پارت 2 مرخصه ده په دې کې بده تاسو در وښایم کیمیکل ایگزامینیشن او ډیپ سټیک طریقه به در وښایم چې څنګه په ډیپ سټیک یعنی د دغه چې د خاصه څنګه د کیمیکل ملمیږي او په کوم طریقه ملمیږي سید او په کوم ویډیو ډیر ورځ نه سول نو مایکروسکوپي هم درته کوم ویډیو ورځ سول نو بیا مایکروسکوپي په پارت 3 کې درته وایم سید او یو بل شی دی په بل ویډیو کې تماس خید وښاند اسلیج میسول پاتو سول خو دې کې به ماغه مکمل کوم ولري بغه درته بزو مخته په ویډیو کې چې دی یو اپیرنس او یو ترانسپیرنسي ورته وای اپیرنس او ترانسپیرنسي مطلب دا دی اوس ګوره ته دی یو ګلاس ګوره چې هغه خړې شینه منويږي یو ګلاس تر اخیسته د څو ګلاس نه دی نو هغه ته ګوره خړې چې صفا وګوره دا مطلب کلیر دا قتل دا د دې اخو او دې خو ته قتل دی ته اپیرنس وای یعنی دا د بول معلومول او سپیسیفیک ګرویټي چې د سپیسیفیک ګرویټي چې دا د بول وزن معلوموي یعنی د بول چې دی د سونو وزن دی د ګرویټي څونه ده سیده د دې فورس اوف ګرویټي څونه ده کښې سیده هدا چې اوس مخته ځو کیمیکل کې به یو درې څلور شان پیاد وساتې بیا به نور مخته ځو سیده اول وارې دا کیمیکل کې موږ کوم کیمیکل یعنی کیمیاوي مواد چې دي په تابولیک معلومو او لږ پروټین معلومو ګلوکوز معلومو کیټون معلومو بلوبین معلومو او یوروبیلوجین معلومو او کوم نایټریټ چې دي هغه معلومو لینکوسایټس معلومو سیده او بلډ معلومو سیده پی ایچ ایم معلومو سیده نو په دې کې به زه په ټولو باندې په یوه یوه باندې سر در خلاص کوم چې دا څه دي او طریقه څه څنګه کیږي طریقه په خیر کې درشم ما چې په تعریف او در وښیم چې راځ په بولی کې څنګه چی شته کیږي او په دغه کې چی شته د دې راتګ څه مقصد دی ښه اول وره ګورو پروتین سید او دا ویډیو چې دا بغل ته مور سره شروع کړی د څنګه چې کی څنګه ټیسټ د ډیپ سټیکس ټیسټ چې دا غر د دار کم کیږي سید هلته دی په بولی کې د خشه ول خشه به د بغل سره د شروع سره ګورې سید اوس راځو پروتین پروتین چې دی د په بولی کې راتل موږ په دار کم مرمو اوسو یعنی موږ په جسم کې چې موږ په بولی کې کم پروتین دا موږ په معلومو په د خشه باندې په نور طریقو باندې کې ویډیو ډیر په جوړ کړی په پروتین باندې سید او په بولی کې پروتین راتل د دې مطلب دا دی چې دا د ګلومیرول نپرایټس چې دی دا کې دایسي یعنی د پښتورګو کښنی کښنی د رښو یو مسله کې دایسي یا زموږ جسم کې پروتین ډیر دی یا زموږ جسم بولی چې دی دا پروتین چې دی په لار ډیر باسي په دې باندې نور ویډیو هم ما جوړ کړی یا شوګر کې دایسي سیده یا نور دایسي مسلې چې هغه کې دایسي د پروتین راځي او پروتین په بولی کې راتل د ته وایي کېږي په د ډاکټري کمنټ چې دی هغه ته کېږي پروتین یوریا په نامه باندې سیده ګلوکوز اوس راځو ګلوکوز ګورو ګلوکوز په پولی کې راتل د دې مطلب دا دی چې زموږ په جسم کې شوګر بیخي ډیر پورته دی او د دې راتګ مطلب دا دی چې دا ډایبټیز ملایټس کېدای شي یا انسپرایټس کېدای شي او یا هایپر تایرایډیزم کېدای شي تایرایډ یو مسله ده چې په بولی کې دا ګلوکوز زیاتې لکه سیده یا دې یو خوړ شی خوړلې دی چې ګلوکوز را روان دی سیده په بولی کې نو په بولی کې راتل د ګلوکوز ډېر علامات کېدای شي ډېر نه جوړیم سر کېدای شي او یو علامت دا دی چې موږ شوګر چې په بولی کې معلومو هغه په دا طریقه باندې معلومو چې یعنې سټپ باندې ګورو چې په بولی کې شوګر شته که نهشته او را روان دی څونه نه دی روان او د دې کا هم سیم ټو سیم لکه پروتین چې څنګه معلومه ده اگر کم منمی ځای د مخته وځه سر د خلاصوم لیکن دا ویډیو چور سر واند په دې کې دی سر کرا کرا سر خلاصي رسیده ښه اوس کیټون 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 باډیز یا کیټون دا ډیر مهم شی دی سیده اوس هغه دی په بول کې پروتین روان پروتین باندې تم خبره پروتین چیش دی ګلوکوز چیش دی بیلوبین چیش دی د نور شن چیش دی لیکن کیټون کیټون اوس دلته چیش دی په بولی کې راتلل د دې مطلب چیش دی او د دې خپل تعریف چیش دی کیټون سیده خپل به تعریف درته وایم بیا به زه مخته سیده کیټون ته په درې نومونه وای کیږي کیټون کیټونز وای کیږي او کیټون باډیز وای کیږي یا اکټون وای کیږي سیده کیټونز اور کیټون باډیز آر ایسیډز یور باډی میکس وین اٹس یوزینګ فیټس انسټیډ اف ګلوکوز فور انرژي نو دای وای دا کیټون یا کیټون باډیز سیده دا یو زموږ د جسم یو تیزاب دی مج جسم جوړی دا یو تیزاب دی سید نو دا څه وخت په کار راځي دا تیزاب څه وخت په کار راځي زموږ جسم د څه د پاره جوړی دی د دې لپاره جوړی چې زموږ کله په جسم کې شوګر کم وي یا شوګر بل ځای نو دې څه چمو کې د غړو څخه د شوګر کار واخلي
یعنی شوګر موږ په جسم کې سم کې د انرژي کار کوي نو موږ جسم ته انرژي ورکي نو بعض اوقات چې شوګر کم سي یا شوګر نه وي نو دی راولاړ سي دا کیټون باډیز راولاړ سي نو موږ جسم څه چمو کې کیټون باډی جوړ کې نو بیا دا کیټون باډیز راولاړ سي موږ د جسم څخه هغه فیټ چې دی هغه د شوګر په تور باندې استعمالي انرژي د ځین کار ځین اخلي یعنی هغه کاربوهایډریټس څخه د کار اخلي هغه بیا په انرژي ولګي نو د دې په بول کې راتلل د دې مطلب دا دی چې موږ جسم چې دی هغه کم چې موږ یسی دی یعنی کم هغه چې سٹور سوی فرسی یا موږ په جسم کې چې کم غوړ دی د غوړ څخه د شوګر کار اخلي یعنی د شوګر څخه کار نه اخلي د غوړ څخه کار اخلي دا په دې ته یو رقم ډیزیز وای کیږي کې ډی ای په نامه باندې نو دا الته انسولین ریزیسټنس بیا دا نه جوړی راپور چې نو دا د دې معلومات دا دی چې یار کیټونز باډی راتل موږ په جسم کې ګلوکوز ریزیس شوی دی یعنی د ګلوکوز نه بندیږي د بل څه یا ګلوکوز کار نه خسته کیږي وزنو د بل څه کار اخلي سید نو دا ډیر مهم دی دا شی په یاد وساته سید دا کیټون باډی سید ش په بول کې کیټونز راتلل د دې ته وای کیږي د دې کمنټ چې دی د ته وای کیږي کیټون یوریا په نامه باندې وای کیږي دا د کمنټونه دي سید کیټون یوریا په نامه اوس راځو بیرلوبین ګورو بیرلوبین چې دی جړ جړې ته وای عام سمپل لفظ په دې ډېر وخت نه ځای کوم یعنی په بولی کې راتلل د دې مطلب دا دی چې زموږ په جسم کې د اینې مسله ده یا زموږ جړې دونه زیات چې هغه د بول پر لارې ګر سره روان دي یعنی په بولی کې ګر سره روان دي نو زموږ په جسم کې د اینې ډېر سخت مسله ده کېدای شي ډیزیز کېدای شي یا هپټایټس کېدای شي یعنی یو وایرس موږ ته لګېدلې دي چې کوم بی سي ورته وای جړ جړې کوم تور جړې وایرس یا سایروسیس کېدای شي یا انیمیا کېدای شي دا نه جوړي موږ ته لګېدلې چې په دې وجه بیلوبین په بولی کې روان دي نو بیلوبین چیش دی په دې باندې ویډیو جوړ کړی دی سید او په بولی کې راتلب بیلوبین ته وای کیږي بیلوبین یوریا په نامه باندې سید او یو دی یورو بیلینو جین په نامه باندې په دې باندې مو ویډیو جوړ کړی دی الته چې بایل سیل ټوګره بایل فیگمنٹ او بایل سیل چې وګوره به خپل په دې سر خلاصې دي چې دا بایل سیل چیش دی او دا یورو بیلو جین څه مطلب لري سید ما یو بل ویډیو د بایل سیل په نامه باندې د هغه به شپه ډیټیل سر خلاصې نو د دې راتلل یعنی د دې کیمیکل زیات راتلل دا هم موږ ته د اینې مسله راشي لیور ډیزیز موږ ته راشي هپټایټس موږ ته راشي یعنی هپټایټس وایرس کېدای شي یا سایروسیس کېدای شي یا اینیمیا کېدای شي یعنی دا بلوبین راتلل او یورو بلونوجن راتلل د دې مطلب دا دی چې موږ په جسم کې د اینې یو سخت مسله دی جوړې د یاد بل داسې مسله ده چې موږ ته په جسم کې دا ور په بولي کې چې بلوبین اسې هغه ته کېږي بلو روبینی بلوبین یوریا په نامه وای کیږي او په یورو بلوجین چیرې چې په بولی کې هغه ته وای کیږي یورو بلونو جین یوریا په نامه باندې وای کیږي سید دا کمنټ دې ته تور کولای شي ش نایټریټ مطلب چیش دی نایټریټ مطلب د سر خلاصول د مخ څخه په یو پلا په دې جمله سر خلاص کې نایټریټ دوی هغه وخت استعمالوي چې کله بلډ کلچر چتا وکي بلډ کلچر یا یورین کلچر چتا وکي تا ته بکټیریا در معلومه سول نو دی بیا د بکټیریا په ګرام نیگیټیو او ګرام پوزیټیو بکټیریا باندې اړي یعنی په جمع په منفي باندې سره اړي نو د اړ دغه اړولو د پاره بیا دوی دا معلوموي چې دا وس کم بکټیریا ده پوزیټیو ده که نیگیټیو ده دا چې بیا کله موږ ته بلډ کلچر شروع کی بیا د خپل په اتوماتیک سر خلاصې ریښه نو دلته نایټریټ راتلل د دې مطلب دا دی چې موږ په بول کې بکټیریا ستا بکټیریا کوم ارګانیزم چې دی د اغز ده نو هغه ژوندۍ ارګانیزم چې دی هغه پرشکسته بکټیریا ستا د بکټیریا کوم هغه ګرام نیگیټیو بکټیریا چې کوم اسچرکای کولای ته وای په مثانه کې یو قسم بکټیریا ده هغه بکټیریا پکښې کې د سید او دا ته په کمنټ کې نایټریټ یوریا هم لیکای شي سید د دې نور خاص داسې مشکل نه چې دا کله راځي د مطلب دا دی چې موږ بولی کې بکټیریا ده سید بکټیریا ستا راځي لینکوسایټس لینکوسایټ ایسټر ریز په نامه باندې چي دي دا مطلب دا دی چې موږ په جسم کې وایټ بلډ سیلز را روان دي په بولی کې زیات پس را روان دي زیات پس هم د دې لپاره استعمال دي سید یا بل دا شی را روان دي چې هغه موږ په بولی کې د دې د وجه څخه لینکوسایټ زیات را روان دي لینکوسایټ اوس په وین ته وایي سید نو هغه را روان دي اوس په ته پروسیجر څنګه کې د یورین ډی آر ټیسټ پس څنګه فزیکل ایگزامینیشن چې تا وکي د بول رنگ دی وخت یا اپیرنس دی وخت یا کلر دی وخت اس په نو بیا څه چم کې مخته بیا وته د یوټیوب ته واچي دا سمپل سید نو
کله چې د دې د شان اوس مکمل تا ولي کله هيستوري دی ولي کله چې د دې کلر چیست یا اپیرنس چیست یا ترانسپیرنسي چیست یعنی شاو خو جو کتل چې دا څنګه رنگ ملمیږي کلیر ملمیږي په بل کلر باندې دی په بل چیست دی لایټ یلو دی چیست نه دی چیست نه دی بیا وسط ته چمکه بیا په یوټیوب ستاسو باید پروتي دا ډیسپوزیبل ټیوب پروتي سلاید به ستاسو پروتي کور سلاید به پروتي او ډیپ سټیک یعنی یورین سټریپ چورته وای هغه به هم ستاسو پروتي سید نو دلته چې هيستوري دی وکتل مکمل کړل ګرد استریج مکمل کړل نو بیا په تاسو سم کې د بولې پر واخلې او ودغه ته به واچې ټیوب ته به واچې ټیوب نه دی دا ګور دا چې دا نو مس یورین سټریپ په در سره ایسته نو بیا د بولې چې دی ته دغه ته واچولې ټیوب ته نو بیا به د دې کیمیکل ایگزامینیشن کوي کیمیکل ایگزامینیشن دغه پروتین او دغه شان درشي یورین به ټیوب ته چې دی واچول دا چې اوس ته ګوره دا کوم پروسیجر چې دلته استعمالوم سیم ټو سیم پروسیجر په هر شي کې دغه رقم استعمال دی رسید ورځی چې ویلې غټ ټو باندې ورته استعمال یې کښنی باندې استعمال یې دا خو ما چې د سر د خلاصولو د پاره به دا مروچول دا ګور دا ګر د پروتین چې دی دا پر دې لیکل شوی دی وې پروتین و دا ګر کوم کلب و دا ګر شان چې دی پر دې سټیک باندې لیکل شوی دا رقم به په وای په یورین باندې بیا دا بوبل برا واخلې سنټریفیوج به کې سید بلا له ځل تک چې سنټریفیوج دی کې زمایږ د تو دا سنټریفیوج طریقه هم د شایم او دا چې دی دا کله چې تا په بولو کې دا سټیپ ولی هر سټیپ چې دی جلا جلا خپل وخت لري یو په شپېته سیکنډ کې راځي یو په دېرش سیکنډ کې راځي او دا به داسې ورسره ګوري د هر کلر چې د هرې ورسره میج سو یعنی برابر سو یو رقم سو هغه به ته لیکې چې یعنی اوس پروټین روان دی یو پلس دوه پلس ټریس په حساب دی ټریس یعنی لیژ روان دی ډېر روان دی دا ټوله په دې لین کې به ته لیکې چې د ده بولې څنګه دي داسې به ورسره کشي دا اوس ما څنګه دغه وکړي داسې به ورسره نیسي دا هيستوري چې تا مکمل کړل دا د ګرد مکمل کړل بیا به تاسو شم کې دا یورین ډیار ټیوب راخلې و دغه ته بیا چې سنټریفیوج ته بیا چې سنټریفیوج دا اوسې پلاز ورته په دې وجه باندې دا ویډیو لږ جوړ دیږي سنټریفیوج ته واچوې سره منټ پرې د څو منټ دی سره وشور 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 چې د کچري لاندې راځي نو بیا به تاسو سم کې دا بالا بزن توي کې بالا دلته زوز ما چې لیول برابر اوم چې د لیول سره برابر شي یو سنټ پیج دې پر سٹارټ کې 2 منټه 3 منټه ورک چې د دغه وکی سنټریفیوج چې سنټریفیوج بیا به دغه وکی ابولې به بته ټیوب ته دغه ته ځینې واچې یورین دغه چیش دی کنټینر ته به واچې بیا به پر یو سلاید باندې دی وټکې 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 پر دمځکه باندې هغه خریچ پاته دغه به پر سلاید واچې بیا به در مایکروسکوپ لاندې کې سید مایکروسکوپی چې دی هغه بیا په پارت 2 کې در وښایم سید دا د ډیپ سټیک چې کم دی دا پراپر مولا وو دا طریقو په دار کم ملمی جي سید دا ګر د کیمیکل چې دی په دار کم ملمی جي سید دا پاره یو باندې خپل سیکنډ ترتیب لیکسو دی سید نور دا کم مشکل پدی کې نست سید او مایکروسکوپی چې دی او ریفرنس ریجن چې دی او په ریزلټ څنګه ورکول او دا په پارت 3 کې بیا ځر کوم